نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای الکبائر الاشراک بالله د کبیره گناهونو تذکره فرمای. کبیره گناهونه کم گناهونه دي؟ نو انتهایی زیات دی، ډېر زیات دی، لیکن دې ته اکبر الکبایر وای چې دا په لویو کې لوی ګناهونه دي. نو اول نمبر الاشراک بالله، د الله جل جلاله سره په ذات او په صفاتو کې څوک شریک جوړول سخته ګناه ده. بل نمبر چې سخته ګناه ده څه ده؟ وحقوق الوالدین، د خپل مور پلار نافرمانی کول دي. او بل چې کومه سخته ګناه ده وقتل النفس، یو کس بې ګناه وجل. او بل چې هغې پسې کومه سخته او خطرناکه ګناه ده وشهادة الزور، د دروغو ګواهي ورکول. نو دا مهلکات دي، ها مهلک هلاک کوونکي ګناهونه دي. نو د دې ګناهونو نه به هر انسان ځان ضرور ساتي. د الله سره په ذات صفاتو کې شرک کول، د مور او د پلار نافرمانی کول، دوه، او یو کس بې ګناه وجل، درې، او د دروغو ګواهي ورکول. څومره خطرناک جرم دی. نو یقینا چې موږ او تاسو د دې خطرناک او مهلکو ګناهونو نه خپل ځان وساتو. بیا په دې کې یو ګناه چې زموږ د موضوع سره چې همدې دغه ده موافق ده، نو هغه پکې وحقوق الوالدین والا ګناه ده. هغه د مور او د پلار نافرمانی کولو والا ګناه ده. کوم انسان چې د مور او د پلار نافرمانی کوي، الله جل جلاله هغه انسان ته د رحمت په نظر باندې نه ګوري. کوم انسان چې د مور او د پلار نافرمانی کوي، نو د مور او د پلار نافرمانی نه به تاسو ګریز کوئ، تاسو به ځان ساتئ. ښه ځکه حضرت کعب بن عجره رضی الله تعالی عنه وفرمایل، و یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک وفرمایل، وی تاسو منبر ته نږدې راشئ. وی چې کله موږ منبر ته ورنږدې شو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د منبر شریف په اوله پوړۍ باندې قدم کېښودو. نو دوی مبارک وفرمیل آمین. او چې کله چې کوم دی نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د منبر شریف په دویمه پوړۍ باندې قدم کېښودو، نو دوی مبارک بیا وفرمیل آمین. او چې کله د منبر شریف په دریمه پوړۍ باندې قدم کېښودو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک بیا وفرمیل آمین. حضرت کعب بن عجره رضی الله تعالی عنه فرمای، وی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د منبر نه راکوشو، موږ ورته وی حضرت څه عجیبه کلمات هم د نه واورېدل، داسې الفاظ خو تاسو مخکې چېرته نه دي ادا کړی. کله چې منبر شریف ته هته او په کومه پوړۍ به هتی تاسو به آمین ویلی. وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک راته وفرمایل، وی او دغه ټیم کې حضرت جبرائیل علیه السلام مبارک زما مخې راغلو. ما ته وی د الله رسوله، هغه کس ته هلاک شي چې په چا باندې د رمضان مبارکه میاشت راشي، بیا پکې هم دغه مغفرت ونه شي. وی ما وی آمین. وی چې کله په دویمه پوړۍ باندې وختم، وی ما ته وی هغه کس ته هلاک شي چې د چا په وړاندې ستاسو نوم مبارک واغشتی شي او هغه په تاسو درود شریفونه وی، تاسو وی صلی الله علیه وسلم. او چې کله په دریمه پوړۍ باندې وختم، نو حضرت جبریل علیه السلام مبارک راته وی د الله رسوله، هغه کس ته هلاک شي چې د چا په موجودګۍ کې د هغه مور او پلار جمدی وي، یا یو د دوی نه جمدی او دی د هغې دومره خدمت ونه کړي چا ورته دعا وکړي او دی لاړ شي جنت ته. وی ما وی آمین. اوس خو دا درې کارونه په موږ او تاسو کې موجود وي، نو بیا زموږ او ستاسو په هلاکت کې څه شک شبه نشته دی. اول د رمضان مبارکه میاشت چې په هغې کې د الله جل جلاله رحمتونه په شان د باران راورېږي. بیا دغه مبارکه میاشتم انسان په ګناهونو کې، په لهو لغب او په فضول کارونو، په فلمونو ډرامو کې تیره کړي. او یو هغه چې د نبی علیه السلام مبارک نوم
په یو مجلس کې واغشتې شي او خلک په نبي علیه الصلاة والسلام مبارک باندې درود شریف ونه وایي. کله هم د حضور علیه السلام نوم مبارک په یو مجلس کې واغشتې شي تاسو باندې درود شریف ویل واجب شول. بیا اوس یو مجلس کې بار بار د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک نوم اغشتې کېږي نو بیا واجب نه دی، یو مستحب عمل دی. کو تا وویله ډېر لوی اجر پرې ملاویږي. خو د عشق تقاضا دا ده چې تاسو په هر ځل د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک نوم ووایئ نو درود شریف خامخا وایئ. لکه زمونږ چې کله د خپل شیخ صاحب محترم شیخ ثناء الله مسخري صاحب دغه رنګ چې کوم دی مفتي عبیدالله انور صاحب وغیره لکه شیخ عبدالله شاه صاحب کله چې به د دوی په دې مجلس کې ناستو او کله به د مشکا شریف درس و بخاري شریف ترمذي شریف ابن ماجه شریف وغیره د دې درس په دې کې د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک نوم بار بار راځي. نو چې کله به چې کوم دی شیخ وی څه به وی الرسول الله لشان خاموش هم کوي صلی الله علیه وسلم، کله وی عن النبي صلی الله علیه وسلم ناغي باجبه خوان کولو. دا د عشق تقاضا ده. او بل نمبر هغه کس چې د هغه په موجودګۍ کې د هغه مور او پلار جمدی وي او دی د هغه دومره خدمت ونه کړي چې هغه ورته دعا وکړي او دی لاړ شي جنت ته، نو د مور او د پلار د نافرمانۍ نه به خپل ځان ساتئ. ښه مور او پلار چېرته بچی ته غلطه لار نه ښیي. همیشه دپاره مور او پلار د بچی دپاره د خیر او د فلاح والا لاره ګوري. نو د مور او د پلار به هر یو خبره منئ. ښه په دې کې بعضې ماشومان بعضې هلکان داسې چې هغه د مور او پلار باندې سترګې روباسي، بعضې داسې چې هغه مور او پلار ته کنځلې کوي، بعضې هغه چې هغه مور او پلار ته ستغې سپورې وي او هغه په مور او پلار باندې حکمونه کوي. د دې څومره عذاب دی یا ساتئ. ګورې ښه دا د قیامت په علاماتو کې دی. اولاد به د مور پلار سره په هر ځای کې په جنګ وي، کورونه به ترې تنګ وي. او بله دا خبره چې دوست به خپل ګڼلی شي او پلار به پردی ګڼلی شي. دوست له به کله که غاړه ورکړي دا زما دوست راغلی دی، لیکن پلار یې راشي په خپل پلار باندې به شرمېږي چې دا زما پلار دی. یو دا. بل دا چې دی د مشکا شریف اولنی حدیث دی. حضرت جبریل علیه السلام مبارک هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک لراله ورته وی مته الساعه قیامت به کله؟ نبی علیه السلام مبارک ورته وفرمیل پته نشته، تا ته پته نشته، ما ته نشته. بیا ورته وی د دې علامات څه دي؟ وایي علامات یې دا دي چې په دغه رنګې چې کوم دی هغه علامات یې ډېر ښودل، خو یو علامت پکې دا هم وکړم چې زموږ موضوع سره مناسب دی چې وینځه به خپله مولاګڼه وزیږوي. وینځه به خپله مولاګڼه څنګه وینځه چاته وي؟ یا غلام یا وینځه وي. غلام هغې کس ته وي چې میدان جنګ کې ګیر شي او نر وي، هغې ته غلام وي. او وینځه هغې چې میدان جنګ کې مسلمانانو په لاس کې راشي غنیمت وي نو هغې ته وینځه خو چې دا چې کوم دی مؤنث وي، ښځه وي. نو دا وینځه به دا چې کوم دی دا به چې دی د خپله مولاګڼو زیږوي. نو شارحینو پکې ډېرې زیاتې خبرې لیکلي دي. نو هغه حضرات فرمایي وایي د دې مطلب دا دی چې آخره زمانه کې به لور د خپلې مور نافرمانه شي. وینځه به خپله مولاګڼو زیږوي. د دې مقصد څه دی؟ لور به د خپلې مور نافرمانه شي. کله داسې وخت راغو چې لور د خپلې مور نافرمانه شله بس قیامت قریب او نږدې دی.